زړه د کومې نه یو ځل بیا په دې ویډیو کې د کتونکو هرکلی او ستړي مه شي وای. رب ذوالجلال خالق کائنات همیشه دپاره زموږ د دین ښکلا، د دین عزت او د دین رهنمایي نصیب وفرمایي او په کومو خبرو باندې چې زموږ رهنمایي کیږي رب ذوالجلال په هغې باندې عمل کړو توفیق نصیب وفرمایي. راځئ دوستانو یو ویډیو اورو، ملګری څه پوښتنه کول غواړي هغې نه به تاسو له جواب درکول غواړم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. مفتی صاحب دا ستاسو پروګرام مونږ ګورو، ماشاءالله ډیر خوندور او ډیر زبردست پروګرام دی، مونږ ته ترې ډیره فایده حاصلیږي. مفتی صاحب زمونږ دا یو سوال دی چې کوم دا زمونږ خویندې میندې دي، زنانه فیمیل دي ته هره میاشت کې ماهواري دا بیماري چې کوم راځي د زنانو مینسس چې ورته وایي، دې رکاولو دپاره څه انګلیش دوايانې میډیسن استعمالیږي چې هغې سره دا بیماري د دې بند شي او دې دپاره بندوي چې یاره روژه ده مونږ چې روژې ونیسو پوره او اعتکاف ته دې مونږ کینو، نو د دې شرعي څه حکم دی، څه مسله ده، دا لږ مونږ ته بیان کوي. دویمه خبره دا ده مفتی صاحب چې دعاګانو کې مونږ ډیر ډیر یاد ساتئ، ټول امت مسلمه ته سپیشل دعاګانې کوئ. والسلام. دوستانو تاسو وکتل چې په ویډیو کې ملګري دا پوښتنه وکړه چې رمضان کریم دی، دعاګانو التجا کوي ول د ملګري دپاره بلکې ټولو کتونکو دپاره دعا ګویو. رب ذوالجلال خالق کائنات موږ ستاسو همیشه دپاره لیدل اوریدل ویل په خپل بارګاه کې قبول و منظور فرمایي. دوستانو اصل کې که چېرې دې مسلې موږ حقیقت او نوعیت ته وګورو نو په دې مسله کې یو خبره دا ضروري ذکر کول غواړم چې کوم اعضا په کوم ترتیب باندې رب ذوالجلال جوړ کړي دي او د دغې بدن دپاره چې کوم لوازمات دي، د دغې بدن سره چې کوم حادثات دي، نوي نوي څیزونه راځي د رب قدیر طرف نه د قدرت په بنیاد باندې، دا په همغې طریقې باندې پرېښودل پکار دي. اوس که چېرې د رب قدیر طرف نه چې کوم انتظام جوړ دی او کوم طریقې کار دی د بدن او د هغې کوم طریقه باندې د بدن غټېدل دي، د بدن نشنما ده یا لکه څنګه زنانو بیماري راځي د هغې ترتیب دی په میاشت کې راځي او تاسو ګورئ چې کومه زنانه په میاشت کې بیماري نه راځي نو موږ ډاکټري علاج کوو چې دا ولې نه راځي، ولې د فطرت خلاف شو خبره، نو لہذا دا د فطرت سره او د قدرت الهی یو قسمه امر دی چې زنانو د بیماري به په هره میاشت کې راځي. خو که چېرې اوس زنانه دا بیماري ودرول غواړي په چند وجوهات لکه څنګه ملګري ویلي خو دا وجه هم ده چې په روژه کې بیماري ودري په ګل د دعاینو باندې میډیسن باندې. دارنګه یو بل څیز د اعتکاف را روان دی، زنانه بعضې اعتکاف ته کیني او همدغه اعتکاف ورځو شپو کې بیماري راځي نو د ګولۍ او د ټیبلیټس او د دعاینو د میډیسن په بنیاد باندې ودري، نو دا د فطرت خبره دا نه دی ودرول پکار. خو بهرحال که چېرې څوک بیا هم ودري، کومه خورې ودري د دې دپاره بیماري حیض ماهواري څه ته ویلی شي نو زنانه کومه خاص بیماري، نو که څوک ودري په ګولو باندې دعاینو باندې نو د دې دپاره ډاکټر سره رجوع کول ضروري دي. وجه دا ده که چېرې دا په ګولیو باندې ودري نو دې سره نور څیزونه جنم اخلي، نور څیزونه راځي، د اوبو رسولی پیدا کیدی شي چې بیماري خپل وخت باندې را نشي ودرېږي. دارنګې نور قسمه بیماریان راځي چې په هغې باندې د میډیکل ډاکټرز او طبیبان په هغې باندې ښه خبر دي او ښې خبرې کولی شي. خو بهرحال ډاکټر ته رجوع کول پکار دي چې کومه زنانه بیماري ودرول غواړي او چې زه پوره روژې ونیسم بیا وروستو بې څوک نیسي یا زه اعتکاف سره ته ورسوم بیا وروستو ما ته په اعتکاف کې مسله پېښ نه شي، نو لہذا په ګولو باندې ودرول جایز دي. خو لکه څنګه ما عرض وکړو ډاکټر ته به رجوع کوي چې که چېرې سایډ افیکټ یې و دغې بیمارۍ د ماهوارۍ ودرولو سایډ افیکټ و چې بدن کې یا رسولی راځي یا نور څه چونکې د نظام قدرت کې تبدیلی راوستل دي نو لہذا بیا که چېرې نقصان راځي نو بیا ګولۍ نه دي استعمالول پکار. خو که چېرې څه نقصان نه راځي، څه مسله نه جوړېږي، څه تکلیف مخکې زمانه کې نه پیښېږي، په ماهواره کې بدلون نه راځي، دارنګې کم نور سایډ افیکټس دي هغه به نه راځي، نو لہذا یو زنانه د خپله ماهواري په ګولو باندې ودرولی شي چې روژه سر ته ورسوي یا
اعتکاف سر ته ورسوي، اعتکاف پوره کړي. نو لہٰذا که چېرې په ګولو باندې چا بیماري بنده کا او څه نقصانات ولا نه راتلل د ډاکټر د قول مطابق، سپیشلیست ډاکټر د قول مطابق، نو بالکل دا بیماری ودرولی شي. خو بهرحال که چېرې چا ونه دروله او دا جاري په جاري باندې شوه نو دا به ډېره زیاته بهتر وي. وروستو بې قضا راوګرځوي. دا قانوني قدرت دی او د شریعت احکامات هم دې سره ډېر زیات تړلی شوي. دوستانو که چېرې یو خبره زه ورسره بله زیاته کوم بیا زه تاسو نه په دې ویډیو کې اجازه واخلم، او هغه دا بعضې زنانه داسې وکړي چې څنګه یې بیماري ښکاره شي نو هغې نه بعد بیا ګولۍ شروع کړي. لکه مطلب د بیمارۍ او د ماهوارۍ ورځې پوره شي نو چې کله بلډ محسوس کړي، وینه محسوس کړي، هغې نه بعد دعاګانې شروع کړي. یا ساتې په دې وخت کې په دوباره بندېدو سره دا زنانه پاکېږي نه، بلکې که چېرې استعمالوي نو د بیمارۍ د راتلو نه مخکې سټارټ کړي چې دا بیماري ښکاره نه شي. او که چېرې بیماري ښکاره شوه او د ورځې د ماهوارۍ رالې او بیا یې په دعاګانو باندې بنده کړه نو دې دپاره داسې کول بالکل نه دي جایز او نه دي کول پکار. دوستانو مزید د نوې ویډیو پورې ستاسو نه اجازه غواړو، په ژبه باندې او په زړه باندې ستاسو لپاره همدغه دعا غواړو چې رب ذوالجلال د موږ ستاسو ایمان کامل نصیب فرمایي. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.